د انګلیش ریډینګ پریکټیس ان پښتو کوم سیریز مو شروع کړی دی د هغه سیریز دا د ولسمه ویډیو ده زه دا چیلنج سره یم چې د انګلیش ریډینګز د کولو لپاره دینه ها ویډیو کچری تاسو ټول یوټیوب کې پیدا وکه نو مو د انګلیش ریډینګ کوم سیریز شروع کړی دی نو دا به زه سټاپ کوم نه صرف په پښتو ژبه کې بلکې کوم یو زبان کې ویلی نه وي دا ښه ویډیو به تاسو نه کوئ پیدا څو کوم ټیکنیک د انګلیش ریډینګ لپاره زه دغه ویډیو کې خیم کچری تاسو بالکل انګلیش ریډینګ نشئ کولای نو دی ویډیو راسته به ان شاء الله تاسو انګلیش ریډینګ شروع کوئ دی چینل باندې زه څلور قسم ته ویډیو اپلوډ کوم نمبر 1 انګلیش ریډینګ پریکټیس نمبر 2 انګلیش سپیکینګ پریکټیس نمبر 3 انګلیش ګرامر لرننګ نمبر 4 نیوز پیپر وکابلری ود پښتو میننګ نو زه تاسو ته ریکوست کوم چې تاسو دا چینل ضرور سبسکرایب کوئ چې ماکا تاسو ته زیاتونه زیاته پیدا ملو شي هر څو خپل ټاپک طرف ته دینه مخکې ویډیو کومې مو اپلوډ کړې دي هغه ویډیو کې مو زیاتونه زیات هغه ورز دا کړی وو چې هغه کې دوا واول وو کچېری تاسو ته دسی ور روشي چې هغه کې دوا نه زیات واول وی لکه پریپوزیشن ډیفینیشن اوس د ول پوزو کې څلور پنځه واول راغلي دي کله چې تاسو ته دسی غټ الفاظونه روشي نو تاسو به اول د انګلیش کوم ور دی دا به مختلفو حصو کې تقسیموي دغه سټپ باندې کچېری تاسو پوه شوي نو تاسو ته بیا د انګلیش ریډینګ کې هیڅ مشکل نه وي لکه پریپوزیشن اوس پریپوزیشن به مو مختلفو حصو کې څنګه تقسیمو اوس دا ورډ کونسوننت پینه شروع دی اوس دی کونسوننت نو خپل تر اول واول پورې دا ایوه حصہ شو لکه پریپوزیشن کې پینه ورسته مو سره اول واول ای دی نو پینه ای پورې دا مو سره ایوه حصہ شو یعنی پی اور ای اندیشان سره دویم پی نورسته موسره او ده او او یو واول ده نو دا موسره دویم حصہ شو یعنی پی او اندیشان سره اس نورسته موسره آی ده او آی موسره یو واول ده نو دا موسره د دی ورډ دریم حصہ شو یعنی اس آی او دا مو دینه مخکی ویډیو کې خیلی و څکلا ٹی آی او این یو زیرو شی نو دا بیا مو شند لپاره استعمالو نو دا موسره څلورم حصہ شو وس د ورنا موسره څلور ور جوړ شو اوس د څلور ورس کې شن نه علاوه کوم درې الفاظونه پټ کیږي دغه اردرو ورس کې یو یو واول استعمال شوه دي او څکل یو ورډ کې یو واول روشي نو مو بیا هغه شورت واول سنسره پرونانس کوو د مو مخکې ویډیو کې زده کړی دي تاسو ماغه رول دی باندې اپلای کوای شوي لکه پی د پاره مو پی اور د پاره مو ری او ای د پاره مو ای استعمالو نو دی ورنا جوړ شو پر اندیشان سره پی د پاره مو پی او د پاره مو الیپ استعمالو نو دی ورنا جوړ شو پ اس د پاره مو استعمالو ز او ای د پاره مو استعمالو ای نو دی ورنا جوړ شو ز او اخر کی مو سوایو ٹی ای او ار یعنی شن نو دی ورنا جوړ شو پریپوزیشن دی نه علاوه مو اس د پاره ز استعمال کو کوم ځای کې د اس تلپوز سین کیږي او کوم ځای کې د اس تلپوز زی کیږي دینی ما الریډی ویډیو جوړ کړی دی تاسو هغه ویډیو لیدای شئ اندیشن مسره دویم ورډ داده دی ورډ کې ډی نه ورسته مسره ای اوال واول دی نو ډی ای د دی ایوا حصہ شو اندیشن سره اپ نه ورسته مسره ای اوال واول دی نو اپ ای مسره دویم حصہ شو اندیشن سره ان نه ورسته مسره ای اوال واول دی نو ان ای مسره دریم حصہ شو او سکل ٹی ای او ان پی و زیرو شی نو دا مو شن یایو اوس ارچوی د دې تلپوس کو ڈی استعمالیږي ډول د پاره ای استعمالیږي ای د پاره نو دینه جوړ شو ڈی اف د پاره مولیکو پی ای د پاره مولیکو ای نو دینه جوړ شو پی ان د پاره مولیکو نون ای د پاره مولیکو ای نو دینه جوړ شو نی او ٹی ای او ان د پاره مولیکو شن نو دی ورنا جوړ شو ډی پی نی شن دا و مسره هغه ورس چواون نه بورسته یو کونسننت درتلو لکه ډیفینیشن کې ان ورسته اپ ده آی ن ورسته ان ده کچيري واون ن ورسته دوا کونسننت یو درې کونسننت وی نو هغه ورډ مو مختلفو حصو کې څنګه تقسیمو لکه ډیمونستریټ اوس دی ورډ کې او ن ورسته مسره چالوور کونسننت دی او څلور کونسننت ورسته موسره واول ای دی دا ورډ به اوس مو د دې طریقې سره مختلفو حصو کې تقسیمو دی نه ورسته موسره اوال واول ای دی
نو دی ای موسرا ایوا حصا شوا اوس ایم نا ورستا موسرا واول او ده خو او نا ورستا موسرا چالور کونسننت دی او چالور کونسننت نا ورستا موسرا واول ای ده نو دی کی بو مو او نا ورستا کوم دری کونسننت دی دا بو مو او سرا یایو او چالورام کونسننت یعنی اور بو مو واول ای سرا یایو نو ایم او این ایس ٹی موسرا دویم حصا شوا او اور ای ٹی مسرا دریا میں حصہ شوا چونکہ ای دو ورڈ آخر کی رغل دے نو دا بو مو سائلنٹ کو اوس اوال حصے کی ڈی دپارا مو ڈول او ای دپارا مو ای لکو نو دا شو ڈے دویم حصے کی ایم دپارا مو میم او دپارا مو الف این دپارا مو نون او ٹی دپارا مو ٹی لکو نو دی ورنا جوڑ شو مونسٹ دریا میں حصے کی اور دپارا مو رے اے دپارا مو یہ او ٹی دپارا مو ٹی لکھو نو دی ورنہ جوڑ شو ریٹ اس کا دا درے حصے مو یو جے ویو نو دی نب جوڑ شی ڈیمونسٹریٹ دا وہ دو طریقوں سرا مو یو وٹ وٹ مختلف حصوں کی تقسیم وائے شو یو چو وٹ لور ز توس دپارا مختلف حصوں کی تقسیم وم سما کا توس تا لور ہم کلیئر شی مو سرا اوال وٹ دا دے دی وٹ کی مو سرا اوال واول او دے او او نا ورستا موسرا دری کونسننٹ یعنی ایم پی ایل دی اس دی ورڈ کی بمو او نا ورستا کم دو کونسننٹ دی دا بمو اوال واول سر آئیو یعنی سی او ایم پی دا موسرا ایوا حصا شوا ایل نا ورستا موسرا دو واول دی او اے آئی نا ورستا موسرا یو کونسننٹ یعنی این دے نو ایل اے آئی این بو موسرا دویما حصا شی اوس د دې تلفظ مو اسانه سره کوای شو یعنی اول حصہ شوا کوم او دویم حصہ شوا لین نو دی ورنه جوړ شو کمپلین لورا پینځه شپې وربز تاسو ته حصو کی تقسیم او تلفظ به تاسو خپل کوی دا یو مسرا دویم ور دی کی وی آی مسرا ایوا حصہ شوا ایس آی دویم حصہ بی آی دریم حصہ ایل آئی چلورم حصہ او ٹی وائی مسرا پنجم حصہ شوا تلپوز تو سیخ پلا بیا کوئی دریام ورڈ مسرا دا دے ڈی آئی اے سی دی ورڈ کی مسرا اوال حصہ شوا اور آئی مسرا دویم حصہ شوا ایم آئی مسرا دریام حصہ شوا این اے مسرا چلورم حصہ شوا او ٹی آئی او این مسرا پنجم حصہ شوا چلورام ورڈ مسرا دا دے دی ورڈ کے اور ای مسرا اوال حصہ شوا سی او جی دا مسرا دویم حصہ شوا این آئی ای مسرا دریم حصہ شوا دا مسرا پنجام ورد دے دی ورد کے ڈبلیو اے دا مسرا ایوا حصہ شوا ایس ایچ آئی این جی دا مسرا دویم حصہ شوا ٹی او این دا مسرا دریم حصہ شوا شپگم ورد کی مسرا پی او اوال حصہ شوا ایل آئی مسرا دویم حصہ شوا ٹی آئی مسرا دریم حصہ شوا سی ای ایل دا مسرا چلورم حصہ شوا وزت اوستا روپیس کوم کا اوسا پوری توسو چینل سبسکرائب نہیں کرے نو پلیز توسو چینل سبسکرائب کوئی چما کا دی شانتی ہی ویڈیو توسو تا پو وقت ملے گی گو نیکسٹ ویڈیو کی ہاں پوری اللہ حافظ